توله واقستا خولی پس آگ زغر واچولا بابا دا ایک مقام دے جوان زوی کیمی کیوی پلاری جانگ تروزی اللہ اکبر زمان گرانا زوی زمان خارم زوی چینا تا دا جہاد تا دا پارا ندے دا جہاد اصغر دے تو جہاد اکبر کے بابا دینا کا دا جہاد مشتان سا علی اکبر مانے شرم ہو پڑو علی اصغر دخی موتا وست میرا بچان نشان دراؤڑا دینا کٹا آو بچی ادا کوئی سنا جہاد دے یا کوم جہاد بابا جانا جہاد اکبر کو میولے بچی آغا جہاد اکبر دے ستبر آوانوے ملنگی لباس کے ہوئے خرو غلطہ بدا چولی ہوئی شرام کے بپورتا کی یو زینب یوادی بیغار کبھی سواد ماجرانا اورورا حسائینا بل طرف نوبلا بی بیغار کبھی سواد ماجرانا زویا علی اکبر بل طرف نوبلا بی بیغار کبھی سواد ماجرانا اورورا میرا بس جانا بل طرف نبدتا خور غاک کبھی سواد ما پا مزدگار ورطلی مور فرمان صحیح دا وزنا بتاورے وتم ما پس لاس آچاوی لاس دالنگان لاس آچاوی کن دا علی زین العابدین سنت تکلا بابا جان پس روان وکلا کلا بھی لاس آس کتا یو کہ ورا بابا جان حسین مظلومات لارا اللہ اکبر ہاں بابا جان دا جہاد اکبر دے آو بچیت جہاد اکبر کہوے اس جہاد اکبر کا نازنین مولا تے عرشد والا سمورے سے باندی کاروان روان تو اشارے کے در تریم قربان اشارے کے تاسو پوئے ہو تاسو خباری ہو صرف اشارہ دے کھو راغلو متودری دو مولا کا دتا اخوات خواوی ارمان دا حسین دے زنے ٹکی جزا کتاب کے پڑھو پورا شپے سوچ کون شاہ اس پذیلت شو ملے زنے ٹکی دے مقلے لنے کو بلنے اشارہ ایک مدینہ دے تقیمی مزمل ہے فادر طول بارم دارول چیو تابو پا بچ پڑھ رہا تو تابوی مزمل اشارہ مدینہ دے خرو نازنین شڑی شہیدان شو اشارہ مدینہ تو ساتر ورمان روانے والی زین اللہ بہیر مرکز ہو حادثی کمے شو خونی کولو سات دروازے بنے ورور ورطا مخروان والشیرین خواہی آرچ تکاوے شی جہان داروے شی خبردار شمری بنا کر لور باندے شمر غاگ شب یا کار کدل بھی ہے اور غاگ کو کھوڑے دال تو کہ مجوزے ماکا واگر سے کہ شام کو چٹواڑا ہے اخ پر جانان سارا وعدہ کڑی ہے کا وعدہ پورا کا قافلہ روانہ شوا ہونا قافلے کی وجہ سے شہزادگی و طلب حسین علیہ آپ مولا نے رگرانا والا پترین ڈوڑے رگرانا دوستان و کاروان روان دے مازان لکوی دا حسین غاق بخرو کہ مازان لکوی ویلت مور دا حسین خوشحلیگی ننا شوش پالے خارو غرے یاکو یہی تا کاروان روان دے و زیبا دے ودا ویلت قرار دکترین تاسو زرنا زخمیش بگم مولا فرمان دے تو زاکرانو او عالمانو زنے ٹکے ماتمیانو مخی ونکو گو زرنا زخمیوی سکوے گینی ولی تاسو ٹکے وکو غادا لیوی شیبین دا پچا کی دوئی اب یہی کاروان روان دے و زیبا دے تاقے وکر سو دا پارے وکر دوستانو یہی تو بیوی شاولے کاکلا سکینہ جان سترگے وگڑا تو بدر شہید حسین شیرینی دو قرار سرے دور دوئی و اما جان کدتا خواخاوی زبدی لئی نو بڑا زمان گرانے گوڑے اوپا خوبو آئے کافی دیر رکی بیا بجاڑے کبا بری ادونا کرے نات روڑے دیمان دی اتمام حجات کھاؤں وندے زرکی راستہ مراج یہ چرا کوزا کیوں راغ آغ اینو ببشا ولی سکینہ جان مینانا وسترگے گڑا ولی ویلی تیوتنا بطنا بودن سیتلارا ورنا وغا مشکے غاڑے تاچا ولی یہی تکلا آسیانو بوچ خلے اوخانو بوچ خلے انسانو نباد شروع مشکے ڈاکو نو یہی تکرار سرے مخراوالا ولکلے سکینہ جان ولی دا مردد یہی تدی دی گو پارا گریے ساو گو پارا گریے سید روبر آو چکاؤں در خواہ جوڑ کلا سنت تباد شاؤں فرمان در حسلت چھوڑو نے رسولے ورطا جوڑ یا در رسول جوڑا دی دوستانو یا یہی تا لئین
مشک راوړو بیبي د یې زوس په ما په لاسو کې وو واچوي مخې واړه ول صحرا باندې وتاله یا دې باندې وتاله ول یا سکینه جان جړه نډا کې سترګې راوړو ول ابو جان میرا بچا کا جانا کتوې نو دي ظالم ویل یې څونه لار روان سکینه جان د دې باندې چیناسته نام ځای وخره وړو کې باندې ناسي سره لاندې خو بیا ولې یا خو بیا ولې کېدل یا خو د بیبي سترګې لګېدل بیبي سترګې ولاړولې صدیقي خو بیا ولې شو سرزري کاروان روان که روان کله پیزې سره کاروان روان که کاروان لار سکینه جان کا سترګې خلاصې کې کاروان صحرا یو طرف سترګې واړولې دوستانو صحیح قربان یو خبر ماشد حسین والا لوریو طرف درگه والا ویبل طرف والا ای چوک نشتا نی تروچتا نترین دلو لور ده بابا جا قرار سره غاگو تواد بخشیر گه تروره ہمارا چیتا لارے کاتل پریمالا یہی سب یہ منڈا قبل طرف تا منڈے قبل طرف تا کلا غاق کوي نجات مولا واتا کلا غاق کوي خپل بابا واتا کلا غاق کوي اما جان واتا خوی چوک نشتا ستڑی ایڈوا قرار سارا چین استا کئی وادی بی ولی دورتا سرگان داشتوا تماگرانی روی ماتا خاناشا سنا آواز جان ارتا کرتا یہ چو سزدنیا زہرارا غلیو باقی ایلا تاجارا مواوری داوری دے بنشوا آپسی مزان رورسا والراجا یہ ان کے فرما چینا ودا قرار سر مخوانا والدہران تا وادما مسافر مول خوب دلا ماشا لورد باطل شویلے یہ یا خود دادا گنانی یا خود خولی لاسنا نیزا خلاص اشورز مکے کی ولا گیدا یہی تو حسین مخروان اول پداورا پجڑاش سکینہ جان کا نام بوانا خلط تنویرہ غلیے دیرہ خواری وکا دیرہ خواری وکا خو نیزانا واتا پریکی دو خواری وکا خو پریکی دانا یہی چراغ الوالی زین العابدین تا ودا گیدو وہ ایک وہ دوستانو یہی دیا اولا ریدل دی مولا عابدین مولا بابا تلویہ سویلے نچی ویلے مازال لگاوی یہی تو ظلمانے وشرانگا والے اراغ لودا ریدل ہارون وشرانگ پورتاش سرسترگی اچھاتے کے بابا جان تماغرانا بابا جانا ماں پر تکلیف رازائے نابا چیا نیم رازا مجھا قدام ویلے نخلے وکسا کنا زوید زورا تکلیف کے لے ماتا سترگے وگروا تماغرانا زویا تا تکلیف کے زخباری ساکینہ جان پاتے بے چغانوی رغلی حسین وکا دعوی لقلی حسین دورا نتی چغانوی رغلی بابا جان مدر زہیریا ماما نستر کے وغراوی مانی زویا وملی دے تدخلق لگے کہ دشراغ پورتا کی گی تدخلق لگے کہ حسین غاق کبھی بریال یا حسین بریال یا حسین